راغی ته څنګه سده چې او بو ته پوسې ده نکړې دوی که نه زه پرېږده بلکې داسې کوو چې چېرته روان یو ملته به چې اوسکو جی سر ما سره کې تاسو سره یو خبره کوله یاره څه سرور راته وې عدنان راته وایه یا عدنان رور جی عدنانه وروره هغه زه اصل کې دا جواب کول نه غواړم ښه زه بل ځای به درله خبره وکړم نه اصل کې زه جواب د سره کول نه غواړم ولې بس اصل کې دلته نه روان یم زه بار چېرته روان یې جوړ پلیز بس او جی خیر بس داسې وګڼئ یار خو بیا هم سو پورې چې ستا بار تلل فاینل شوي نه وي تر هغه خو که دا جاب اټس اے سمپل جاب سپروایزر به بس ولاړ به هلته جی زه پوهېږم خو ویری سوری اسې نوکری خو دې پخه ده دلته او جی ډیره مننه خو بخنې سره مانا به ونه شي چه خوس که نه عدنان وروره که کیدای شي پلیز تاسو آنټي ته دا ونه وایي چې زه جواب کول نه غواړم تاسو هغې ته پلیز ووایي چې جواب میلاو نه شو دو چه راوړه تاسو چې کوم سوچ کوئ داسې نشي کېدی ما خو به هلته د بغیر پیسو نه د شاویز کارونه کول د هغه کپڑے به مې وینځلې لوښې به مې وله وینځل د هغوی دپاره به مې پخلی م کولو هغوی خو هغه وخت هم ماته صرف د نوکرې په نظر کتلی نو دلته په رښتیا د یو نوکرې په حیثیت رالم زما خدمتونه به په هغه سا اثر وکړي دلته ته ما راوستې یې منصور انکل به م هم دا ویل چې هم ته زما انګورې خو څوک د چا په زړه کې څوک په زبردستۍ نه شي ځای کولی انټي د زړه نه واده خو نه کوم خو د هغه په کور کې به زه هم تا کینوم هغوی باندې په زور څوک هېڅ هم نشي کولی تا دوه ورځو کې همت وبیلو چې هغه ستاسو په وینا باندې یو نوکری کولو ته تیار نه دی نو ما سره واده کولو دپاره به څنګه تیار شي مینه ډېره حوصله غواړي سلما تاسو نه پېژنې هغه په بار کې کوږ لرګی دی هم زه خو پېژنم هغه د هغه زړه څومره نازک دی خو د هغه د زړه دروازه ډېرې مودې نه کلو شوې نه ده جوړه زنګ شوې ده لږ نور همت پکار دی د هغې کلاولو لا هغه خو دننه نه بنده ده هغې کې بل څوک دي شاویز به زما د دروغو قسم قلم نه خوري او که څوک نو هغه به ماته ضرور ویلی وو ځکه چې هغه خبر دی چې زه د هغه دپاره څه څه کولی شم چا سره چې هغه مینه کوي هغه تاسو نه خو څه د خدای نه هم نشي غوښتې دومره لرې ده د هغه نه نو ولې ته خبر یې چې هغه څوک ده څوک ده هغه تاسو ته چې پته هم لګي څه نه شئ کولی زه د شاویز دپاره هر څه کولی شم او د دې نه ته ډېره ښه خبرې
په دې وخت ستا په دې کور کې ناسته ده دې خبرې ټولو نه غټ ثبوت دی. که زه تا ستا د پلار د هغې لاسونه راویستی شم که نه، کوم چې د خپل عزت د خاطره ستا په مرې غلی کېده، او ستا خپله مور ستا د پلار د غصې روان د بې وسه او مجبوره ښکارېده، نو سوچ وکړه زه د شاویز دپاره څه څه کولی شم، زه چا سره م جنګېدی شم او څوک رضا کولی او راوستېم شم د شاویز د خاطره. زه به اوس کور ته څنګه واپس ځم؟ دا سوچ خو زم کوم چې تا به واپس کور ته څنګه بوزم. ته پخپله نه راغلې سلما، ما راوستې یې، ځکه خو زه تا نه تپوس کوم چې وایه هغه جینۍ څوک ده چې زه هغه جینۍ د شاویز د زړه نه وباسم. دواړه سیزونه ناممکنه دي، څنګه چې هغه د شاویز په ژوند کې کله راتلی نه شي، داسې هغه د شاویز د زړه نه ویستل ډیره مشکله ده. جی سر روان دی حسنا څنګه تو دادا؟ یو خبر ہو کم د شاویز لو میرج کړو پتا نشته؟ څه مطلب پتا نشته؟ ستا د بیسټ فرینډ خاوند ته نه خبر؟ او لو میرج به وینو؟ ما ته ښکاري چې د لو نم څه غټه کیسه ده، لږ غوندې مینټلي ډسټرب دی یار هغه. ګوره نن راغې ماله، ما هر څه هغه لی ارینج کړل، باس سره مې خبره وکړه، اپروو مې کوله جاب، او په عین موقع انکار وکړو. جاب لسم دی او بیا جاب یې نم دی پکار، او بیا ما ته دا وویل چې زه ستا مور ته دروغ ویم چې هغه له جاب میلاو شو. عدنان زما په هغه کې هېڅ انټرسټ نشته، دا وخت صرف زما سره د سنګت فکر دی. خو زما انټرسټ خو شته که نه هغه کې؟ یار د سنګت په حواله نو مور مې کوي که نه د هغه مرسته، نور څه وکړو مونږ؟ د یو بوتل وینې دپاره هر څه د هغه په خپو کې کېدو. که څه مرسته به سره کوې نو هسې به سره وکړه. څو ځل مې درته وویل چې هغه آفس کې ولې انوالو کې، ته یې پېژنې هم نه، د یو پردي سړي دپاره ځان ولې په مصیبت کې اچې؟ ټیک ده چې هغه څنګه وایي ته وایه مور ته مې؟ او ستا مور ته خو ما هم دروغ وویل، خو رښتیا دا دي چې ما هغه له جواب ورکړو. یار د سنګت د سر صدقه یې وګڼه. السلام علیکم. څنګه و انټرویو؟ هغوی تاسو ته ونه ویل څه؟ ویلې دي. که ویکنسی نه ونه د بللو څه ضرورت و؟ او جی هیڅ خبره نه ده، داسې وشي کله کله آنټي. څه مطلب پرېږدی، تپوس پدې کوم کې نوم به او تپوس پدې کوم؟ یاره دا ملا څه طریقه ده څه؟ اسې به څه خوار زار کړو؟ نه آنټي، داغه قصور نه دی. که داغه په وس وی نو زه به کلم خالي لاس نه رالېږلې. واه واه څنګه قصور نشته، زه خو به په آشي برابر کم اوس. دا ملا څه طریقه ده داسې خو نه پرېږدم اوس. مطلب ما د خپل زړه ټوټه ورکړې ده هغه لا، او هغه زما د زوی دپاره یو ورکوټې جواب ونه کړو. نه آنټي، هغوی راته وویل چې نورو ځینو کې به هم درله د جاب خبره وکړم، که زما قسمت کې ونو میلاو به شي. تاسو هیڅ بې څه پلیز زما د وجې د هغوی په منځ کې ولې؟ څه مطلب د هغوی تر منځه؟ ولې تا سره مې څه رشته نشته څه؟ څه به وکړم زه په داسې ځم چې زما زوی له یو جاب نه شي ورکولې؟ آنټي تاسو جاب غواړئ که نه؟ زه اوبه لټوم، څه بندوبست به وکړم تاسو هغوی پرېږدئ.
اسے ما تا خوخکاری چی دروغ وی او سیورس کی ویکنسی سنگا فل کی دیشی اسے خو ڈیر غٹے غٹے وی چی زما آفس کی خو زما چلی گی لکا چی اغا آفس پا خپلو گو چت کڑی اس خبر نه دانټي او شي داسې کله کله اوب تا تا ولې خپل څنګه کړې اسی ز چې په حکم کې روټي را واخلم یاره ورشا مې ټي روړو د دې خپل خوګه کا ما ټي د څه خبرې سو خاص وجه او ستا جواب کنفرم دی جاب چرتا املتا چې کوم ځای کې د انټرویو ورکړه ځکه چې نن سبا کم نیانو والا ته د رښتونو نه بلکې ستا شان د دروغ جنو ضرورت دی کم چې په خپل هم دروغ وي او په بل هم وي استاد نن نه خفه نشي ستا د خاطر هغه ما ته خو دروغ ویلی شي خو ځان ته به څنګه وي ته نه خبر چې ته ورته څومره ګرانې باید وې دا جاب تا ته زما د چټ ته وجه نه دی ملو شوی ځکه چې اوس هغه تا خپل څه کرور ګڼي مټئی اخرا للی للو للی للو للی للو شا للی للو للی للو للی للو شا زما گڈے زما گڈے للوشا ٹول پلارت تلیدا موری اہم کنا چتر صبح میں ورت سندر نہ ویلو نو چپ کے دو بنا پلار دام داسی ادا تکڑا اپریشن کلی دے دا خیرا نن با ریپورٹس راشی نو پنزل شل روزو پس کی دیشی دا پیسو بندو بس شو آو جی تقریباً ادنان خوارو ما سر خبری نکی آغا پوئی گینا دا دونیم دری کروڑ کور دا خاورو پا بای خرسی دومره پیسې خو بل زم کې دی شي کنه ولې زبا د کور کې خخی غما ستاو ستاده لور به په کار راځي زما لور خو به واده شي ولاړه بشي ما به کور جون لیدلې بچي چې جوړول آسان نه دی هیڅ خبر نه ده موري مور خو مم خپل کور خرص نکو ته بل ځای لاره بندوبست وکړه دا والا دا سدی زما سکالی دی کی دیشی دیور ضلع میں سنبھال کڑی وو موری تو دے سے ضرورت تے بچی کدا اس پکار را نخلا نہ بیا دے اس کار نے دی موری ماتا تا دی کالو نہ زیاد ستا سو دعا گانو ضرورت تے پا پیسو خوبا صرف علاج کی گی داغی کامیابی پا ستا سو پا دعا گانو بھی تاسو بس دعا کوي چې هر څه سم شي ان شاء الله هم کو ملا سکھ زندگی ہوئی رنگین مگر فیضان کا معاملہ ہوتا جا رہا ہے سنگین کیا سنا بھی ہے غمگین بریک کے بعد زرازه ما سره رست به او که اوس رازه خو ز تاسو ته یو سین خیمه ز نکو رمستا فلمونه ملمونه پلیز فرا ما پریدا فلم نه دی ریالیټی شو دی رازه ما سره رازه رازه یا خدای سدی تاسو رازه کنه راشه تاسو ته خیمه ز ما خسته ګوله دا دا غو نه ولي روباسي ما
مورې تاسو کله ماته دومره کیوټ نه لګی دلی زما زړه کېږي چې تاسو ویډیو جوړه کوم په فیسبوک کې ورګم او دلی دا چرا لیکنه په جړا شو پچی چپشه مورې مالې راګه جینا دا زما لور دو دا به ما سروي اتن دی راشي نو زما د خېګې نه دی بوزي ام دا به مروغه کوي خب بس کنا دننه مرزا اول مور للارشا نن هغه استالور کډنپ کړه او بویتلا ویلی چې عدنان راشي نو پخپل به زما د غېګې نه اوچته یوړي به ورشه کنه عدنان مور ساده دی رویه په وجه ډیره پریشان ده کله پورې پتی خفه یې ته او اسې هم هغه ټیک وی اوس ګوره کنه د کور خرڅولو نه بغیر هم د پیسو بندوبست خوشو دا وګوره دا هغه کالی دی چې د کوم په حق لپه فراوی چې مور به مې ځان سره قبر توړي نن راله مور پخپله راکړه ویلې چې دا خرڅ کې د څنګه د علاج پې وکې دا یې لاسه کې چې نن دې لور په مور باندې سندرې مو ویلي وګوره څومره خیر عدنان یاره ولی بد دعاګانی اخلی هغه ستا مور ده که چیرې د هغې د زړه نه ازار وخته نو ستا د لور د پاره به نه ده هغه زما لور عدنان او هغه زما لور نه ده څه مطلب مطلب دا چې زه د هغې پلار نه یم سوک دید آقی پلار سوک دید آقی پلار او هیر کنه سوک دید آقی پلار نما ده وفا دید آبا در راکو سوک دید آقی پلار او هیر ویوالی نتو سو ظلمې منې کړې چې دې کمرې ته مه راځه زما په راتلو باندې د هغې خوشبو کمه شي که نه پته ده ماته ما به هم داسې کول ستا د تګ نه پس به مې ستا د خوشبو سره خبرې کولې ستا په کمره کې ته مو هم هغسې کې که نه لاړه شه دلته نه تا ته پته ده شاویز په عشق کې د یو همراز ساتل ډیر زیات ضروری وي ګینې دا خاموشي د انسان زړه چي زه یېرېږم ستا دپاره ما وویل انټي ته چې ته د هغې د لور سره مینه کې تپوس کولو هغې تپوس یې کولو چې څوک د هغه چې ته ور سره مینه کې لګیا به چې هغه څوک هم ده او چرته هم ده راولم به ستا دپاره نو نو وی مورته وی مورته چې څوک د هغه وایا ورته ویم ډېره مینه کوي هغه تا سره رابیم ولی تاله په مرې به در لغلی شم ته لاسه به مې مړه شي ګورې پوهېږې ته که تا هغوی له څه اشاره هم ورکړه نو
ستا په لاسو کې چی زما ساوزینو هیله به مې د زړه ارمان پوره شي. غذب زما مور ده سلما، که تا داسې وکړه زه به داسې نه کوم شاویز، زما دې ستا قسم وي. ما سره یاره ده چېرته ورته په خپله ونه وې، خپل ځان به ختم کوم د ویلو نه مخکې. عائشې سره چې زما سره رشته ده په هغې څوک هم نه پوهېږي. نو بیا ولې ناستې دلته؟ ولې د هغې کور رانېدو پسې شوې ته؟ واده شوې د هغه یو لور ته، د هغې خاوند دی، د هغې د هغې مور خو تا خپل زوی ګڼي، او د هغې خاوند د هغې خاوند تا خپل رور ګڼي. خپله سوچ وکړه شاویز، په کومه ورځ چې دا راز راښکاره شو د هغې کور به وران شي. زه د عائشې په مینه کې دلته نه اوسېږم سلما. نو تا خو په اولنۍ ورځ زما په خوله لاس کېښودلو، زما جبه دې بنده کړې وه. ته دومره مضبوط وې چې ما به تا ته دا هر څه وې؟ په تا کې دومره حوصله وه چې تا اورېدلې وې؟ عدنان ما تا ته ویل غوښته، تا ته مې هر څه ښودل غوښته. زما ټراما، زما دا ټوله بیماري هم په دې وجه وه چې ما تا سره شرکولې نه شوه. یا خو به مې ځان سره پټ پټ جړل، یا به مې د هغه سایکاټس په غېږه کې چغې وهلې. ولې؟ ځکه چې تا هغه حقیقت په خوب کې هم نشو برداشت کولې، تا نه ته پخپله ویلي وو. یا چې د هغې پیښې نه پس پړوم بزل چې تازه فوټ پوینټ ته بوتلی وو. زما په آفیس کې یو هلک کار کوي، ویلې چې زموږ په کورم ډاکه پرېوتې وه، ویلې چې د مور په وړاندې د لور. یاره داسې واقع ده چې زه اړو بیانولی نه شم، بس همداسې قسمه خوب مې ستا باره کې مولیدو. اسې عائشی، تا چې سم وکړل بالکل ټیک دې کړی دي، قدر کوم د دې خبرې سه چې تا وکړل. ته په منډه کمرې ته لاړې، د خپلې مور پروا دې مو نه کړه. ډېر ښه دې وکړل، که تا سره خدای مکه داسې څه شوي نو زه. زه خو به مړ شوی وم یار، یا به مې هغه مړ کړی و. اوس ماته ووایا، څوک دی هغه سړی؟ شاویز لیونه شوی خو نه؟ وایا څنګه ښکاری؟ یریږم څنګه به ښکاری چې زه ستا عزت ته لاس واچوم؟ جواب راکا. تاسو دومره غلط نشئ کېدی. د دې نه زیات غلط یم. سوچنده کندګیر، هر څه به درنه واخلم، ستا عزت، ستا غیرت، ستا دا حیا. زه داسې سوچ هم نشم کولی. داسې چې سوچ هم نشي کولی که نه، کوم هغه مې کړی دی هغې سره. تاسو کوم دی زه په دې پالم؟ دروغ وای، ته داسې نشې کولی. هم داسې مې کړی دی سلما،
نن چې چرته زه ایسار شوم د دې نه ډېر وړاندې تللی وم په هغه شپه. په هغه دریو غلو کې یو زم وم چا چې دا کور لوټ کولو. هغه دواړو ته پیسې پکار وې او ما ته هغه دواړو ته هیڅ ملاو نه شو. خو ما هر څه لوټ کړل او لاړم. تپوس کړو کنه مانا چې زه دلته ولې اوسیږم؟ زه هغه مجرم یم چا چې چرته جرم وکړو همالته جیل دی. خپل سزا تېروم یار. زه څنګه ووایم چې هغه څوک و؟ ما به څنګه کته د هغه مخ هغه خو پټ کړی و. ما ته خو بس د هغه ځناورتوب د هغه وحشت او د هغه هوس یاد دی. عدنان عدنان ما هغه هر څه هېر کړي دي. ته څنګه تر راتلو سره هغه ټول داغونه پاک شو؟ نن زه بیا ملته ولاړه یم. خور کا رایات کا څوک کې دی شي هغه سړی؟ د کور خواشا چرته تګ را تک کې دې کتلې وي. کوشش خو کا د یادولو. عدنان پلیز پلیز دا هغه د یادولو هیڅ ضرورت نشته. پلیز یار هغه یو اور دی. ټول عمر بس وسې د هغه په یادولو. زه پکې سوځېدلی یم کنه یار. هیڅ به ترلاسه نه کې. د هغه په لټولو به هیڅ ترلاسه نه کې. پلیز هغه هېر کا. دا څه چې پاتې دي کنه دا راغونډ کا. هېر کا هغه. څنګه هېر کړم زه هغه؟ څنګه هېرولی شم هغه؟ تا سره خو بیا هم څه پاتې شوي شته. ما سره خو پاتې شوي هم څه نشته. وایي سوځول د هر څه ماتې کړل. هر څه هر څه یې ځان سره یوړل. هیڅ نشته زما سره. عدنان پلیز داسې مه وایه. پلیز مه کوه. څه پلیز یار څه پلیز؟ یو یو شی د دې کمرې را پورې خاندي ټوکې کوي ما پورې. عدنان ګوره زه ستا په لیدو ژوندی یم. ما طرف ته وګوره پلیز. شي نه نه تم زما پاتې نه شوې. تم هغه وشکو لې مانه. هیڅ نشته اوس ما سره. اوس به ماله تر هغه پورې آرام نه راځي چې کله پورې هغه ژوندی دی یا بیا زه. زه سره بغیر ژوندی نه شم پاتې کېدی. پلیز ماما خوشت. ویلی میو کنا چې ته خبره شې نو ته به هم رانه نفرت شروع کړې. ته ځانه خو مې نفرت پیدا شوې. ته ما له ډېر څه کړي سلما. ما له دې شوګیری کړي پخلی دې راړه کړې صفایانې به دې کولې د کمرې.
زما د چار چاپیره د یو ګند د یو سخاوالي نم تا مخ نه دی اړولی. خو نن ما تا ته د خپل تن نه سخاوالي وښودو سلما، کوم چې ته غواړم نو پاکولی نه شي. ته ډېره معصومی او ستا مینم ستا نه زیاته پاکه، او زه د دنیا د ټولو نه غټ رذیل یم، ګند یم. ما چې کوم جرم کړی دا هغې همدا سزا ده، ټول عمر له زه بندیوان شوی یم. خو زه به دې کید کې تا ځان سره نه راکاږم، ځکه به ما تا ته ویل چې لاړه شه. زه سلما چرته پاک غوندې ژوند وګوره ځان له، چرته ساته غوندې انسان وګوره. زه هغه نه یم. زه سلما لاړه شه. او ما تا ته څه ویلي وو شاویز؟ زه تا نه کله هم نفرت نه شم کولی. که ته غواړې نو ازمیخ وکړه. اوس چې د پلار راشي که نه، نو زه به ورسره نه رضا کیږم. څومره چې زه کړول یم که نه، همدومره به یې زم کړوم. دا بچی چې وي که نه، دوی چې لږ هم لوی شي او لږې وزرې وکړي، نو پته نشته چې دوی ځان څه ګڼي. خپې لږې شان څه اوږدې شي چې پوزه مر سره اوږدې شي، چې یو خبره وکړي نو وکړي. یاره بچی، میندو سری څوک داسې کوي؟ میندو خو د خپلو بچو دپاره هر څه کړي وي، شپې شوګیري کړي وي، جامې ورته بدلوي، مخ ورله وینځي، خوراک ورکوي، هر څه خو له مور کوي که نه. هغه ستا په وجه خفه شوی دی که نه، نو هم ته به پخلا کې. او رانه هو موري د رور طبیعت نه دی ټیک. تا ورته ویلو که نه چې ما راغوستی دی؟ ما ورته وویل. خو زما په وړاندې خو په پاوړو په منډه به راوختو، چې لاړو نو طبیعت یې څنګه خراب شو؟ څه مسله شوه مورې؟ دا دومره خفګان ولې اوس مې وژنې؟ څه مورې پلیز. اس پلیز ملیز نه وایخله او بویزه، نه مې دی په کار هغه. او ورته ووایه چې ختمه شوه د مور او زوی رشته. او واوره، اوس به مې نه ایساروې. مورې داسې مه وایه پلیز. چې زوی رانه مخ واړولو نو زه څه کوم په دې کور کې؟ ستاسو نه دی خفه مورې، هغه خو قدرت نه خفه دی. نعوذ بالله، دا څه وې؟ ډاکټرانو جواب ورکو مورې، د سنگت علاج نه شي کېدی. عدنان سوشو بچی، اوایا کنه سوشو؟
هیڅ نه مورې. چې دلته علاج نه کېږي نو بهر ته یې بوځه، هلته به وشي که نه؟ اوس د هغې علاج چېرته هم نه شي کېدی. بچی داسې وکړه چې دا کور خرڅ کړه، ستا د خوشحالۍ دپاره به جونګړه کې م پاتې شم. قسم دی اوس ته نه منی کوم. اوس چې د دنیا ټول دولت هم راشي، اوس د هغې علاج نه شي کېدی. دا څنګه کېدی شي؟ پرونه پورې علاج و، نن یې نشته. قدرت نه غواړي. قدرت په ولې نه غواړي؟ د قدرت په خزانو کې د څه کمی دی چې ستا لور له ته لږ شان ژوند نشي ملاوېدی؟ څه به منځونه کوم، وظیفې به کوم، منښتې به وکم، سجدې نه به سر پورته نه کم. سنګت په ټیک شي بچې، ته فون وکړه خپل ماما ته لندن ته، زه ورسره خبر. ما وویل که نه مورې، هېڅ نشي کېدی. هېڅ نشي کېدی د دې مطلب دی هېڅ نشي کېدی. تا ته پته ای نه وه چې د دې پلار څوک دی، نو ولې دې راوسته دنیا ته؟ ما هم دغه سوچ کړی و، خو ما داسې ونه کړی شو. ځکه چې تېرېدونکې هره لحظه، هره خبره، په هر ګام به راته دا یقین کېدو چې دا هم ستا لور ده، زموږ لور. یا چې ما تا نه تپوس کړی و چې تا رښتیا په خوب کې سنګت لیدلې وه، او تا به بیا بیا ماله دا یقین راکو چې ما دا خیال هم د خپل ذهن د لرې وغورځو چې دا ماشومه د هغه هم کېدی شي. اوس زه څوکم؟ څوکم زه؟ ته خو مورې ده دې که نه؟ پرونه پورې زما هم هر څه ده، د ګلونو په شان به مې بویوله، نن لکه د ازغي راکې خښېږي. که زما پسې بل سکونه په مری به ورته غلی شوی و. عدنان، نو نور څه؟ زما په اوږه به دې که چېرته د جینۍ ویښتم ولیدو نو قیامت به دې راکوز کو. اوس زه د بل سړي نښه ستا په غېږه کې څنګه برداشت کړم؟ نیور، چېرې سوچ هم ونه کړې. عدنان، ستا څه خیال دی چې په ما څه تېرېږي؟ چې ته کله نه خبر شوې ما چې ستا لور نه ده نو ماته خپله هم نه ښکاري. ته ولې دا سوچ کوې چې صرف تا ته تکلیف ملاوېږي ماته نه ملاوېږي؟ ته خو به سمپلی ډیسون کې ولاړ به شې، زه به څه کوم؟ زما به څه کېږي؟ زه خو به ټول عمر هم په دې عذاب کې یم، نه به دا اوچتولی شم، نه به دا کوزولی شم، زه څه وکړم؟ مری غلی شه، خبر نیم چې په خپله به کله مري، ته به تر کومې داسې در په در ګرځې؟ ته ورته په مری غلی کېدی شي. که چېرته د دې خبرې نه دریم کس خبر شو نو بیا به دا خبره تر هغه هم ورسیږي، څوک چې د دې پلار دی. د یو ډاکټر انکار کولو په وجه تاسو خپل طرف نه خپله لور خخه کړه؟ او خخه مې کړه.
ما توسن پکار دی چا غد زان نه ریکم هم دغه ما د پارخی گنی رستو بډیره مسله شي باجی باجی وسنګت بیا سچلو شو سزادہ